آیلټس. د آیلټس دا کوم ټیسټ دی او دا به موږ څنګه ډیلیور کوو او د دې پوره پروسس به موږ په دې یو لیکچر کې په دې یوه ویډیو کې زده کوو. دا ویډیو به لږه لنډ وي خو انشاءالله زما امید دی چې داسې قسمه ویډیو به تاسو په یوټیوب کې هم نه وي کتي. یعنې په پښتو کې ډېر کم کوزې ویډیوګانې تاسو ته داسې میلاویږي او زیاتره تاسو ته 10-20 منټه میلاویږي، نو په هغه سره تاسو ته د آیلټس پوره انفارمیشن نه درکولی کیږي. نو نن به انشاءالله په دې لیکچر کې موږ د آیلټس په باره کې په پوره ډیټیل سره زده کوو. اول د ټول نه مخکې موږ له پکار دي چې IELTS د دې کریکټ پروناونسیشن څه دی، یعنې د دې پروناونسیشن به موږ څنګه کوو. نو راځئ زده کوو. اکثر خلک داسې وي کوم چې وایي آیلټس، دا بالکل غلط دی. آیلټ دا بالکل غلط دی. آلټ بالکل غلط دی. ایلټ بالکل غلط پروناونسیشن دی. آیلټس دا بالکل د دې غلط پروناونسیشن دی، دا رانګ اینڈ کریکټ پروناونسیشن دی. د آیلټس کریکټ پروناونسیشن دا به موږ څنګه پروناونس کوو. د آیلټس کریکټ پروناونسیشن دا دی آیلټس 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 آیلټس. یو څو پیرې تاسو ووایئ، یو څو پیرې ریپیټ کړئ، نو زما امید دی چې دا به ستاسو یاد شي او په دې باندې پریکټس وکړئ. آیلټس آلټس آلټس هم خلک وایي د دې پروناونسیشن آیلټس او آلټس هم دی، خو کم چې زیاتره استعمالیږي او زیاتره خلک پروناونس کوي هغه دی آیلټس. نو زما امید دی چې تاسو به د آیلټس پروناونسیشن پیژندلی وي. نو اوس راځئ په مزه مزه په دې کې دننه کیږو، یعنې مخکې پکې ځو ډیف. اوس چې تاسو ته په دې سکرین باندې کم لیټرز ښکاري د دې مینینګ څه دی او د دې ابریویشن څه دی، یعنې IELTS د دې ابریویشن څه دی. دا زموږ سره یو ابریویشن دی، دی زموږ سره یو ډیف مینینګ دی. د I مطلب دی انټرنیشنل، د E مطلب دی انګلیش، د L مطلب دی لینګویج، د T مطلب دی ټیسټینګ او د S مطلب دی سیسټم. نو د دې مطلب دا شو انټرنیشنل انګلیش لینګویج ټیسټینګ سیسټم، یعنې دا زموږ سره یو انټرنیشنل لینګویج ټیسټینګ سیسټم دی. د آیلټس پروناونسیشن تاسو وپېژندو چې آیلټس. دویم موږ د دې ابریویشن زده کړو. I stand دی د انټرنیشنل، E stand for English, L stand for language, T stand for testing and S stand for system. نو اوس راځئ د آیلټس ډیفینیشن هم زده کوو، یعنې موږ به سټیپ بای سټیپ باندې تاسو ته د آیلټس پوره ډیټیل کې تاسو ته ایکسپلینیشن کوو. یعنې پوره په دې ویډیو کې تاسو چې کله هم دا وکتله نو ستاسو به په ذهن کې څه قسمه کوېسچن نه وي د آیلټس د ټیسټ په باره کې، او موږ تاسو ته خپل پوره سپورټ هم درکوو. یعنې په دې ویډیو کې موږ خپله پوره خواري کړې ده، خپل پوره محنت هم کړی دی چې په دې کې تاسو ته هېڅ قسمه کوېسچن پاتې نه شي، او که بیا هم څه قسمه کوېسچن پاتې شو نو تاسو زموږ سره د کمنټ سیکشن په تھرو باندې بالکل شیر کولی شئ. نو اوس راځئ د آیلټس ډیفینیشن هم پیژنو، یعنې اول موږ د دې پیژنګلو کوو چې دا موږ وپېژنو نو بیا په ډیټیل سره په دې کې ډیپ ځو. د آیلټس ډیفینیشن ته اول تاسو وګورئ. آیلټس the world's most popular English language proficiency test. آیلټس دا زموږ سره د ټولې دنیا، یعنې په دنیا په سطح باندې په غټه سطح باندې زموږ سره د انګلیش یو پاپولر ټیسټ دی، یعنې کوم ټیسټ چې موږ ورکوو آیلټس دا زموږ سره د دنیا په سطح باندې یعنې د ټولو ملکونو په سطح باندې یو غټ ټیسټ دی. داسې نور هم ټیسټونه زموږ سره دي خو هغه موږ په دې ویډیو کې زموږ د هغه سره هېڅ کار نشته، ځکه چې موږ د آیلټس په باره کې په دې ویډیو کې تاسو ته ښایو. آیلټس څه ته وایي؟ آیلټس دا زموږ سره یو ټیسټ دی. آیلټس که ستاسو نه څوک تپوس وکړي چې آیلټس څه ته وایي، د آیلټس مطلب څه دی، نو تاسو ورته ویلی شئ چې آیلټس دا یو قسمه ټیسټ دی د کوم په مدد سره چې کوم کسان دا پاس کړي، کوم سټوډنټس دا پاس کړي په دې کې ښه بینډ والي، نو دغه کسان دغه مختلف قسمه کنټریز ته، یوروپین کنټریز ته تللی شي، یعنې UK ته، کینیډا ته، USA ته
استرالیا ته، نیوزیلند ته، دغه شانتي ملکونو ته هغه به تللی شي. نو دا د سټډي د پرپز دپاره استعمالیږي. انشاءالله مخکې موږ په ډیټیل سره زده کوو چې د دې مقصد او مطلب څه دی، او موږ به د دې بالکل تاسو ته داسې ښایو چې تاسو په دې کې 9 بینډ بالکل څنګه اخیستلی شئ. یعنې په دې کې تاسو 9 سکور څنګه کولی شئ، څنګه پکې 9 بینډ حاصلولی شئ، تاسو څنګه په دې کې کامیابېدلی شئ. نو پوره ټول ټیکس اینډ ټریپس موږ تاسو ته په دې ویډیو کې شیر کوو. آیلټس دا زموږ سره یو ډیزاین شوی ټیسټ دی، یعنې دا هغه د خلکو دپاره ډیزاین شوی دی، جوړ شوی دی. د مقصد دا دی کم کسان چې غواړي چې دا په فارن کنټري کې سټډي وکړي یا د سټډي پرپز دپاره بهر ملکونو ته تلل غواړي او دا ټیسټ کنډکټ کوي، او یا د مایګریشن دپاره یعنې دې ځای نه هغه ځای ته تلل غواړي په ویزټ باندې، یا دغه شانتي نور انګلیش کنټریز ملکونه کم کې چې دا د سکیل یا د بل څه ورک پرمټ دپاره تلل غواړي. آیلټس یعنې د آیلټس مطلب دا دی دا زموږ سره یو ډیزاین شوی ټیسټ دی. دا د هغه کسانو دپاره دی کوم چې بهر ملکونو ته تلل غواړي د سټډي پرپز دپاره یا د ورک پرمټ سکیل د پرپز دپاره یا سپاوس ویزې د پرپز دپاره، یعنې د دې ټیسټ هم دغه مطلب دی. نو اوس راځئ موږ چې څه زده کړه د دغه موږ بیرته ریویو کوو. یعنې موږ څه زده کړه، د ټول نه مخکې موږ وویل چې د آیلټس کریکټ پروناونسیشن څه دی. نو د آیلټس کریکټ پروناونسیشن دی آیلټس او د دې ابریویشن څه دی. نو د آی مطلب دی انټرنیشنل، د ای مطلب دی انګلیش، د ال مطلب دی لینګویج، او د ټی مطلب دی ټیسټینګ، د اس مطلب دی سیسټم. انټرنیشنل، انګلیش، لینګویج، ټیسټینګ، سیسټم. او په دویم باندې موږ د آیلټس د ډیفینیشن په باره کې زده کړه وکړه. یعنې ځکه چې آیلټس که ستا نه څوک تپوس وکړي چې آیلټس څه ته وایي، نو ته راته بیا د هغه ډیفینیشن یاد وي او ته ورته ویلی شي چې آیلټس مطلب دا دی او مقصد یې دا دی. د آیلټس ډیفینیشن دا دی چې آیلټس دا زموږ سره یو موسټ پاپولر انګلیش لینګویج ټیسټ دی. یعنې دا زموږ سره د انګلیش لینګویج هغه ټیسټ دی د کوم په ذریعه چې خلک بهر ملکونو ته د سټډي دپاره یا د یو بل ورک فارمټ سکیل دپاره تللی شي. نو نور انشاءالله موږ تاسو ته بالکل په ډیټیل سره وایو. تاسو ته چې اوس څه ویلی کېږي دا صرف تاسو دې ته ګورئ. انشاءالله تاسو د ویډیو کتلو نه پس به تاسو ته داسې یاد شي لکه د جادو. بالکل تاسو به خبر هم نه شئ، تاسو ته به یاد وي، ځکه چې ستاسو په ځای کم محنت کم خواري ده هغه موږ کړې ده، او انشاءالله موږ به ستاسو سپورټ کوو. تاسو موږ هم سپورټ کوئ. ستاسو سپورټ دا دی که تاسو دا چینل نه وي سبسکرایب کړی نو سبسکرایب یې کړئ، ځکه چې بیا موږ داسې ښکلې ویډیوګانې اپلوډ کوو نو تاسو ته په وخت دررسي. او یو ښکلی شان کمنټ موږ ته پرېږدئ. د آیلټس مقصد او مطلب دا دی چې هغه کسان کوم چې غواړي چې په بهر ملکونو کې موږ سټډي وکړو، تعلیم وکړو، های ایجوکیشن حاصل کړو، نو د هغه لپاره به آیلټس ټیسټ دی. او په یاد ساتئ د آیلټس ته مدر آف آل لینګویج ټیسټ هم وایي، یعنې مدر آف آل لینګویج ټیسټ. د دې نوم نه پته لګي چې دا د نورو لینګویج د ټیسټونو یوه مدر ده، یوه مور ده. یعنې دا ټول نه اهم او ضروري او ډېر ګران ټیسټ دی. نو ځکه د دې د وجې نه ته دویم نوم هم وایي مدر آف آل لینګویج ټیسټ. یعنې کله چې یو کس دا ټیسټ پاس کړي په دې کې ښه بینډ والي حاصلې کړي نو دغه به مختلف قسمه کنټریز ته تللی شي. نو دغه دپاره به د آیلټس ټیسټ کنډکټ کوي. نو آیلټس موږ چې کوم بیسیک ارڅ وو هغه موږ وپېژندل. اوس راځئ په مزه موږ په دې کې ډیپ ځو او موږ په ډیټیل سره دا هم زده کوو. نو اول راځئ د پرپز په بیس باندې موږ تاسو ته لږه رڼایي اچوو. یعنې د دې آیلټس ټیسټ چې کوم دی دا چې کله موږ یو کس دا کنډکټ کوي، یو کله چې یو کس دا ټیسټ ورکوي نو دا به د څه مقصد دپاره دغه ټیسټ ورکوي. یعنې چې یو کس دا ټیسټ پاس کړي نو هغه کم کار کولی شي او کم کار نشي کولی، یعنې هغه ته د دې فایده څه ده. نو راځئ په دې کې لږ ډیپ ځو. څنګه چې ستاسو یاده وي د دې ټیسټ زموږ سره آن پرپز بیس باندې زموږ سره 3 ټایپ دي. یعنې د ټیسټ چې کوم پرپز دی د دې بیس باندې د مقصد په بیس باندې زموږ سره 3 ټایپس دي. اکثر دا ټیسټ به د 3 بیس باندې کنډکټ کیږي. فرست ون چې کوم د اکیډمیک، سیکنډ ون جنرل او تھرډ ون لایف سکل ټیسټ. اکیډمیک
جنرال لایف سکل ټیسټ. دا زموږ سره د دې آیلټس ټیسټ آن فرپیس بیس باندې زموږ څه کم ټایپ دي دغه دي. اکیډمیک څه ته وایي، جنرال څه ته وایي او لایف سکل ټیسټ څه ته وایي. دا 1 by 1 باندې زده کوو او په دې باندې ځان پوه کوو. بور کېږئ به نه، دا به موږ انشاءالله زده کوو. که چارې تاسو دا ویډیو پوره نشئ کتلی نو اوس نیمه وګورئ، نیمه بیا وګورئ، لس شل منټه ګورئ او دې نه به تاسو ډېره زده کړه وکړئ. ځکه چې دا ویډیو فالتو نه ده، په دې باندې ډېره خواري شوې ده، په ډېر وخت پکې موږ لګولی، ډېر محنت هم کړی، صرف او صرف ستاسو دپاره، ستاسو د فایدې دپاره. نو د دې نه لازمي فایده واخلئ. نو اوس راځئ 1 by 1 دا زده کوو. اکیډمیک څه ته وایي؟ اکیډمیک ټیسټ دا هغه ټیسټ دی کوم چې موږ د هایر ایجوکیشن دپاره ورکوو. یعنې هغه کسان کوم چې غواړي چې موږ بهر ملکونو ته لاړ شو او های ایجوکیشن حاصل کو، نو دغه به اکیډمیک ټیسټ ورکوي. یعنې هغه کسان کوم چې انډر ګریجویټ یا پوسټ ګریجویټ نو دغه لپاره دا ټیسټ ورکول لازمي دي. یعنې لازمي نه دي، مطلب مې دا دی چې دغه کسان دا ټیسټ ورکولی شي او دغه کسان دا ټیسټ ځکه ورکوي هغه غواړي چې موږ فارن کنټریز ته لاړ شو، یوروپین کنټریز ته لاړ شو، انګلیش لینګویج کنټریز ته لاړ شو، په کوم ځای کې چې انګلیش ویلی کېږي. نو دغه سره هغه خپل سکل، خپل هنر، خپل ډیګري دغه مضبوطوي، یعنې خپل لیول چې کوم دی دغه سره د هغه سټرانګ کېږي. اکیډمیک ټیسټ اکثره کسان کوم چې غواړي چې موږ بهر ملکونو نه ډیګرۍ وکړو، یعنې د ډاکټرز، د نرسز یا د لارز، کوم چې د وکیلتوب ډیګري ده، دغه کسان کوم چې دا خواهش لري نو هغه زیاتره د اکیډمیک ټیسټ ورکوي. یعنې اکیډمیک ټیسټ دا هغه ټیسټ دی په کوم کې چې موږ د های ایجوکیشن دپاره اپلای کولی شو. یعنې په دې کې موږ چې کله اکیډمیک ټیسټ پاس کړو نو موږ های ایجوکیشن دپاره تللی شو بهر ملکونو ته او موږ های ایجوکیشن حاصلولی شو. لکه د ډاکټرۍ چې کوم کورس وي، کومه په غټ بیس باندې د لایرز کوم د وکیلتوب او داسې نور جنرالز کوم سکلز دي هغه په باره کې موږ بیا دغلته زده کړه کولی شو. یعنې په لنډو الفاظو کې اکیډمیک ټیسټ دا د سټډي پرپز دپاره استعمالیږي. یعنې ته په بهر ملکونو کې سټډي کول غواړې او دا ټیسټ ته کنډکټ کې نو دغه لپاره بیا اکیډمیک ټیسټ خلک ورکوي. یعنې کله چې اکیډمیک ټیسټ کې تاسو ښه بینډ حاصل کړئ نو تاسو بیا د سټډي پرپز دپاره تللی شئ. اکیډمیک ټیسټ دا زموږ سره په 4 ماډیولز باندې مشتمل وي. یعنې په اکیډمیک ټیسټ کې زموږ سره 4 ماډیولز وي. It has 4 modules. یعنې په اکیډمیک ټیسټ کې زموږ سره 4 ماډیولز وي. اول د ټول نه مخکې چې ستاسو دا یاد وي چې د اکیډمیک ټیسټ زموږ سره 4 ماډیولز دي. 4 کوم دي؟ اول په دې کې listening, reading, speaking and writing. listening, reading, speaking او writing دا 4 زموږ سره ماډیولز دي. یعنې په آیلټس ټیسټ کې زموږ سره دا 4 ماډیولز دي. دغه شانتې بیا چې کوم لایف سکل ټیسټ دی هغه زموږ سره د دې نه اسان دی او هغه د سپاوس ویزې لپاره استعمالیږي. هغه را روان دی، په ډیټیل سره زده کوو. په دې کې چې موږ تاسو ته کوم وایو دا موږ صرف تاسو ته هغه جنرال کوم چې بیسکس انفارمیشن دی هغه تاسو ته درکوو. ځکه چې دې نه وروسته موږ په ډیټیل سره دا یو ماډیولز زده کوو چې په دې کې به څومره MCQs وي، څومره کوېسچن به وي او آیا په دې کې زموږ سره fill in the blanks شته او که نه، یعنې خالي ځای نه. نو اول موږ تاسو ته په دې باندې صرف هغه بیسک انفارمیشن چې کوم دی هغه تاسو ته درکوو، ځکه چې بیا وروسته موږ کوم پریکټیکل کار شروع کوو چې هغه بیا تاسو ته اسان وي. اوس تاسو صرف دومره مهرباني وکړئ چې دا کوم بیسک انفارمیشن موږ تاسو ته درکوو دې باندې صرف ځان پوهه کړئ. لږ صبر وکړئ، انشاءالله بیا چې وروسته موږ کوم تاسو ته پریکټیکلي کوو نو په هغه باندې به تاسو ډېر په اسانه سره پوهیږئ او په هغې به تاسو ته هېڅ قسمه تکلیف نه وي. د اکیډمیک ټیسټ زموږ سره ټیم څومره وي؟ د اکیډمیک ټیسټ زموږ سره 2:45 ټایم وي. یعنې 2 ګنټې او 45 منټه زموږ سره د دې ټیم وي. د هر یو مډیول ځان له ټیم وي او په دغه کې به ته دغه حل کې دغه ته به دغه MCQs دغه کوېسچن کوم چې ستا نه هلته تپوس کې او کوم چې تا ته ویلي نو ته به د هغه انسرز ورکې. نو دغه زموږ سره ټایم وي 2:45. د لیسننګ لیول چې کوم زموږ سره دی، لیسننګ ماډیول چې کوم دی زموږ سره 30 منټ وي. یعنې لیسننګ ماډیول دا زموږ سره 30 منټ وي د دې کې او په دې کې موږ دغه ټیسټ کنډکټ کوو.
ریډینګ مډیول دی زموږ سره 60 منټس وي یعنې یوه ګنټه وي او د رایټینګ مډیول دا زموږ سره 60 منټس وي یعنې دی هم یوه ګنټه وي او د رایټینګ مډیول ځان له بیا ټایپ سي 2 ټاسک کوي. سپیکینګ مډیول دی زموږ سره د 11 نه 14 فرقي منټس وي او کله چې موږ دا اوس راجمع کړو نو دی زموږ سره تقریبا راځي 2 ګنټې او 44 منټه. دا یو منټ چې کم پاتې شو دا بیا تاسو له وروسته چې کله تاسو دا ټیسټ ورکړي هغه تاسو ته درکوي چې تاسو دغه ریویو وکړئ او له دې بیرته چې کم ریچیکینګ دی تاسو وکړئ. یعنې تاسو ته دغه یو منټ ځکه درکوي چې تاسو کې کم ایم سی کیوز کم دغه حل کړي وي کم کوېسچن تاسو دغه ریویو وکړئ او کوم ځای کې غلط وي هغه ټیک کړئ. نو دا موږ په ډیټیل سره زده کوو خو صرف تاسو موږ په د اکیډمیک کم ټیسټ چې دی د دې په پرپس باندې لږ تاسو پوهه کوو لږ ډیفینیشن درته کوو. دغه شانتې په دې نورو هم تاسو لږ پوهه کوو او بیا دغه شانتې موږ ځو مخکې په دې بیسکس انفارمیشن سره موږ تاسو ته پریکټیکل چې کوم کار دی هغه هم شروع کوو. یعنې بیا به تاسو ته بالکل دا ډېر په اسانه سره یاد شي. نو اوس صرف دا بیسک انفارمیشن چې کوم دي مهرباني وکړئ دا لږ صبر دې ته وکړئ او دا وګورئ دا سکیپ کوئ مه ځکه چې که تاسو دا سکیپ کوئ نو تاسو مخکې چې کوم کورس دی په دې باندې بیا نه پوهیږئ او آیلټس دا ټیسټ بیا تاسو نشئ کنډکټ کولی. نو دا کورس دا ټیسټ بالکل تر اخره پورې وګورئ. نو راځئ اوس موږ چې دا کم اکیډمیک پسې چې کم ټیسټ دی دغه په باره کې هم لږ انفارمیشن تاسو ته درکوو او بیا د هغه نه وروسته موږ خپل پریکټیکل کار شروع کوو. آیلټس جنرل ټریننګ ټیسټ یعنې آیلټس جنرل ټیسټ د دې مطلب او مقصد څه دی چې کله یو کس آیلټس جنرل ټریننګ ټیسټ دا پاس کړي به دې کې ښه بینډز والي یعنې مطلب مې دا دی چې په دې کې ښه بینډز والي نو دغه کس بیا مایګریشن شي کولی مختلف قسمه کنټریز ته لکه استرالیا ته دغه کس شي تللی کینیډا ته نیوزیلینډ ته یو کې ته او داسې نورو ملکونو ته دغه بیا تللی شي. یعنې اصل کې د دې چې کوم مطلب او مقصد دی چې د آیلټس جنرل ټریننګ ټیسټ دا موږ صرف او صرف د مایګریشن وزټ دپاره استعمالوو. آیلټس جنرل ټریننګ ټیسټ کله چې یو کس دې کې ښه بینډز والي نو دغه کس بیا مختلف کنټریز ته مایګریشن شي کولی. یعنې په لنډو الفاظو کې د آیلټس جنرل ټریننګ ټیسټ چې کوم دی دا د مایګریشن په بیس باندې وي د مایګریشن دپاره استعمالیږي کله چې یو کس د دې ځای نه بهر ملک ته ځي او دغلته څه کار کول غواړي یا څه سکیل ورسه وي نو دغه دپاره به یې آیلټس جنرل ټریننګ ټیسټ ورکوي. آیلټس جنرل ټریننګ ټیسټ دا هم دې کې 4 مډیولز وي یعنې اکیډمیک او آیلټس جنرل ټریننګ ټیسټ کې 4 مډیولز وي زموږ سره او دغه 4 مډیولز انشاءالله موږ په ډیټیل سره زده کوو مخکې. د دې هم لیسننګ ریډینګ رایټینګ او سپیکینګ 4 مډیولز وي زموږ سره. په دې کې زموږ سره لیسننګ او سپیکینګ مډیول چې کوم دی کوم لیول چې دی دا زموږ سره بالکل سیم ټو سیم د اکیډمیک ټیسټ وي او په دې کې ریډینګ او رایټینګ مډیول چې کوم دی دا زموږ سره لږ ډیفرنټ وي یعنې دا د اکیډمیک ټیسټ نه لږ ډیفرنټ وي. نو دا مخکې موږ په ډیټیل سره زده کوو تاسو صرف دې ته لږ غوږ کېږدئ صرف یې واورئ. نو زموږ سره پاتې شو آیلټس لایف سکیل ټیسټ دا څه ته وایي آیلټس لایف سکیل ټیسټ د دې مطلب او مقصد څه دی آیلټس لایف سکیل ټیسټ د دې مطلب او مقصد څه دی دا ټیسټ اکثر هغه کسانو دپاره کوم چې سپاوس ویزې دپاره دغه ټیسټ کنډکټ کوي یعنې هغه کسان کوم چې په بهر ملکونو کې وي او هغه غواړي چې دغلته یوروپین کنټریز ته خپل فیملی راوغواړي نو دغه دپاره آیل ټیسټ بیا ورکوي. آیلټس لایف سکیل ټیسټ دا د اکیډمیک او د جنرل ټیسټ نه بالکل مختلف دی بدل دی. آیل ټیسټ دا اصل کې د سپاوس ویزې په بیس باندې وي. سپاوس ویزه هغې ته ویلی شي لکه که بهر ملکونو کې یو سړی دی او هغه خپله وایف د دې ملک نه د یو ملک نه په ځان پسې هلته راغواړي نو هغه دپاره بیا دا وي یا یو بهر زنانه ده بهر ملکونو کې او هغه د دې ځای نه خپل هزبینډ ځان ته هلته غواړي نو دغه دپاره هم دا یعنې په اصل کې آیلټس دا زموږ سره د سپاوس ویزې دپاره استعمالیږي د یو فیملي ویزې دپاره یعنې دې مطلب دا چې دا سپاوس ویزې دپاره استعمالیږي هغه ویزې دپاره چې یوه زنانه وي په بهر ملک کې هغه ځان پسې خپل سړی راغواړي او بهر ملکونو کې یو سړی دی هغه په ځان پسې خپله ښځه خپل کور والا راغواړي خو آیلټس دا د اکیډمیک او د جنرل ټیسټ نه بالکل ځان لري. په اکیډمیک او په جنرل ټیسټ کې بینډ وي یعنې په هغه کې سکورینګ وي زموږ سره خو په
آیلټس لایف سکل ټیسټ کې دې زموږ سره نه بینډز وي او نه سکورینګ وي، په دې کې زموږ سره فیل او پاس وي. یعنی په آیلټس اکیډمیک ټیسټ کې او په آیلټس جنرال ټریننګ ټیسټ کې زموږ سره فیل او پاس نه وي. باقي زموږ سره صرف 9 بینډز وي چې کوم کسان 9 بینډز والي یا په دې کې ښه نور بینډز حاصل کړي نو دغه کسان زموږ سره دغه لپاره ایلیجیبل دي. خو په لایف سکل ټیسټ کې زموږ سره بینډز نه وي او په دې کې فیل پاس وي. یعنی کوم کسان چې دا پاس کړي نو هغه دغه بهر ملکونو ته تللی شي او دغه سپاوس ویزه کولی شي، او چې کوم کسان یې فیل کړي نو هغه یې نشي کولی. نو اوس راځئ د دې کوم ټیسټونه چې موږ ویل د دې شارټ کمپیریزن سمري ته ګورو. اکیډمیک او جنرال ټیسټ دا تقریبا یو شانتي دي، په دې دواړو کې 4 ماډیولز دي زموږ سره، لیسنینګ، ریډینګ، رایټینګ او سپیکینګ. په لایف سکل ټیسټ کې زموږ سره 2 ماډیولز وي، سپیکینګ او لیسنینګ. په اکیډمیک او په جنرال آیلټس ټیسټ کې زموږ سره 4 ماډیولز وي، لیسنینګ، ریډینګ، رایټینګ او سپیکینګ. په لایف سکل ټیسټ کې زموږ سره 2 ماډیولز وي، لیسنینګ او سپیکینګ وي. په اکیډمیک او په جنرال ټیسټ کې زموږ سره بینډز وي، یعنی په دې کې پاس او فیل نه، په دې کې صرف بینډز وي. د بینډز وي زموږ سره د 9 فالټ کې بینډز وي، او په لایف سکل ټیسټ کې دې کې زموږ سره بینډز نه وي، په دې کې پاس او فیل وي. په لایف سکل ټیسټ کې دې کې زموږ سره بینډز نه وي، یعنی په دې کې بینډز نه حاصلېږي، دې کې سکورینګ نه کېږي، په دې کې صرف پاس او فیل وي. نو زما امید دی چې تاسو په دې باندې پوه شوي وي. نو دا خو موږ دغه ټیسټ په باره کې هسې لږ بیسیک انفارمیشن تاسو ته درکاو. اوس زموږ سره د آیلټس څو ټایپس دي. د آیلټس زموږ سره مینلی 2 ټایپس دي، یو دی یو کې وی آی، بل دی نان یو کې وی آی. یو کې وی آی څه ته وایي او نان یو کې وی آی څه ته وایي، نو دا هم زده کوو. یو کې وی آی، د یو کې وی آی مطلب دی یونایټډ کنګډم ویزا اینڈ امیګریشن. د یو کې وی آی مطلب څه دی؟ د یو کې وی آی مطلب دی یونایټډ کنګډم ویزا اینڈ امیګریشن. یو کې وی آی ټیسټ چې کله موږ ورکو نو دې کې به موږ بهر ملکونو ته تللی شو، یعنی څومره ممالک چې زموږ سره دي نو بیا هر یو ته ایلیجیبل یې، هر یو ته تللی شي. او دویم چې کوم زموږ سره دی نان یو کې وی آی، دا زموږ سره ایلیجیبل نه دی، یعنی زموږ سره دا زیاتره ملکونو ته ایلیجیبل دی، خو ځینې داسې ملکونه چې هغه ته زموږ سره نان یو کې وی آی ټیسټ دا ایلیجیبل نه دی. یو کې وی آی دا هغه ټیسټ دی کوم چې ټولو ملکونو ته زموږ سره ایلیجیبل دی، او نان یو کې وی آی دا هغه ټیسټ دی کوم چې زموږ سره ټول ملکونو ته ایلیجیبل دی او ایکسپټ یو کې، دا زموږ سره په یو کې ایلیجیبل نه دی. یعنی که ته یو کې وی آی ټیسټ کې ښه بینډز والې نو ته د دنیا هر قسمه ممالک ته تللی شي. نان یو کې وی آی کې ته ښه بینډز والې دغه ته پاس کړي نو ته نور هر ملک ته شې تللی، خو صرف یو کې ته نشې تللی، ځکه چې دا یو کې وی آی ټیسټ چې کوم دی دا مور سیکیور دی د نان یو کې وی آی نه. که تاسو د دې لپاره کې دا ویډیو کتې وي نو زما امید دی چې تاسو به په دې باندې پوه شوي وي، او چې مخکې کوم کورس را روان دی، کوم کلاسز را روان دي، په هغه باندې به تاسو بالکل په اسانه سره پوهېږئ. او که تاسو په دې باندې نوی پوه شوي نو یو فیر یې بیا واړوئ، یو فیر یې بیا زده کوئ. نو زما امید دی دې نه چې مخکې کوم هر څه موږ ویل هغه به تاسو یاد کړي وي. نو اوس به موږ د آیلټس د ګریډس یعنې د آیلټس د لیولز په باره کې ډسکشن کوو. کوم دي نو A1 A2 B1 B2 او C1 C2. نو دا به موږ 1 by 1 باندې اوس یادو او زده کوو. دې ته ډېر په غور سره کښېنئ او په ډېر په توجه سره یې واورئ، ځکه چې یو لیول ته نه هم مس نه شي، دا ډېر اهم دی او ډېر ضروري دی. او د خوش قسمتۍ خبره دا ده چې دا بالکل اسان دي، یعنی ډېر اسان هم دي خو ډېر ضروري هم دي، نو لازمي زده کړئ. نو اول راځو موږ د A1 په باره کې زده کړه کوو. یعنی A1 لیول چې کوم د آیلټس دی د دې مطلب څه دی؟ که چېرې تاسو ته څوک وایي چې آیلټس ګریډس یا د آیلټس لیول څه ته وایي، چې بیا تاسو ته جواب درځي، نو آیلټس ګریډس او آیلټس لیول د دې مطلب دا دی، یعنی څنګه چې د یو چیز د ښه والي بیس باندې څنګه ډیګرې وي، څنګه لیولې وي، دغه شانتې د آیلټس ټیسټ هم د ښه والي بیس باندې هغه سټوډنټس کوم چې ښه ریزلټ، کوم چې ښه بینډز حاصل کړي نو دغه ځان له ډیګرې وي، ځان له لیولې وي. یعنی د آیلټس ګریډس د آیلټس
په یو څو لیولو کې تقسیم کړی دی، یعنې په څلور لیولو کې. په دې کې زموږ سره دغه سټوډنټس دغه موږ ډیوایډ کړي دي. موږ نه دي ډیوایډ کړي بلکې د ټیسټ داسې ډیزاین شوی ټیسټ دی چې دا په دغه څلور لیول باندې دغه تقسیم شوی دی. په دې څلور لیوله کې مختلف قسمه کسان دي زموږ سره. د ځینو بینډز چې کوم وي هغه ښه وي او ځینو کم وي. یعنې ځینې داسې وي کوم چې فلوینسي ښه وي، کوم چې انګلیش لینګویج یې ښه وي، سپیکینګ یې ښه وي او فلوینټ انګلیش وایي نو د هغه لیول هم ښه وي. او کم کسان چې انګلیش یې کمزوری وي، ویک وي، نو د هغه لیول هم لو وي. نو راځئ ون بای ون باندې دا لیولې موږ زده کوو. هغه کسان کم چې نان یوزر وي، یعنې هغه کسان کم چې بیخي په څه باندې نه پوهېږي، انګلیش ورله نه ورځي، نو دغه ته A1 ګریډ وایي. یعنې دا زموږ سره د A1 لیول کسان دي. یعنې هغه سټوډنټس کوم چې انګلیش بالکل ویلی نشي بلکې په انګلیش باندې نه پوهېږي، نو دغه زموږ سره د A1 لیول ګریډ کسان دي. او د A1 لیول ګریډس دغه کسانو ته نان یوزر وایي. یعنې د لیول ته A1 وایي او دغه کسانو ته کم کسان چې په انګلیش باندې نه پوهېږي، کم کسان چې په د A1 لیول کې دي، دغه کسانو ته نان یوزر وایي. تاسو زما په خبره ورسېدئ که نه؟ زما مطلب دا دی چې هغه کسان کم چې انګلیش باندې نه پوهېږي دغه کسانو ته نان یوزر وایي او د دغه کسانو لیول ته A1 لیول یا A1 ګریډ وایي. زما امید دی چې په دې باندې به پوه شوي وئ. A1 لیول چې کوم دی د دې بینډ زموږ سره د 0 برابر وي، یعنې دې سره بینډز اخیستې نه وي ځکه چې دا په انګلیش باندې پوهېږي نو د دې بینډ زموږ سره د 0 برابر وي. A2 دا زموږ سره هغه سټوډنټس دي کوم چې د A1 لیول نه ښه وي، یعنې دا لږه ګزاره کوي. نو دغه کسان کوم چې د A1 لیول نه ښه وي نو دغه زموږ سره په A2 لیولز کې راځي، په A2 ګریډز کې راځي. او دې کسانو ته لیمیټډ یوزر وایي، لیمیټډ یوزر. او د دې کسانو چې کوم بینډز دی، کوم سکور دی، دا زموږ سره د 0 نه واله تر د 4.0 فرق کې برابر وي. یعنې 4.0 بینډز دا حاصلولی شي بلکې دې حاصل کړي. یعنې هغه کسان کوم چې لږ ډېر په انګلیش باندې پوهېږي او د A1 ګریډ نه ښه دي، نو دا زموږ سره په A2 لیولز کې راځي او دغه کسان ته لیمیټډ یوزر وایي. او د دې بینډ زموږ سره د 4.0 برابر وي، یعنې دې زموږ سره 4.0 یعنې 4 بینډز حاصل کړي وي. بیا ورپسې زموږ سره راځي B1 لیول. B1 لیول یا B1 ګریډ دا زموږ سره هغه کسان دي کوم چې د A2 لیول نه ښه وي، یعنې د B1 لیول کسان دا زموږ سره موډیسټ لیول دي. دې ته موږ موډیسټ لیول وایو ځکه چې دا زموږ سره د A2 لیول نه ښه دي. او د دې بینډ زموږ سره د 4.0 نه واله د 4.5 فرق کې برابر وي. یعنې چې د دې کوم بینډز دی دا زموږ سره د A2 لیول نه هم ښه دی، نو دې ته موډیسټ لیول وایي. ورپسې زموږ سره دی B2 لیول. B2 لیول دا زموږ څخه هغه کسان دي کوم چې د B1 لیول نه ښه دي، د B1 ګریډ نه ښه دي. ورپسې زموږ سره دی B2. دا کسان دي کوم چې د B1 لیول نه ښه دي. B2 لیول کسان ته څه وایي؟ B2 لیول کسان ته مور کمپیټنټ وایي. یعنې دا هغه کسان دي کوم چې د B1 لیول نه ښه دي. او د B2 لیول کسانو دا بینډ زموږ سره د 5.0 نه واله د 6.5 بینډز برابر وي. یعنې دې چې کوم بینډز حاصل کړي وي نو دا زموږ سره تقریبا 6.5 بینډز وي. C1 لیول یا C1 ګریډ دا زموږ سره هغه کسان دي کوم چې د B2 لیول نه هم ښه دي. یعنې دا کسان دي کوم چې د A1 د A2 B1 B2 د دغه لیولز نه ډېر ښه دي. C1 لیول کسان دا زموږ سره ډېر ښه دي او دې ته موږ ګوډ لیول ویلی شو. یعنې دا C1 لیول کسان چې کوم دي دا زموږ سره ګوډ لیول دی. د C1 لیول چې کوم کسان دي دا زموږ سره نو دې ته موږ ګوډ لیول وایو. یعنې C1 لیول دا زموږ سره ګوډ لیول دی. په دې کې دا کسان چې کوم دي دا په انګلیش باندې ښه پوهېږي او د دې چې کوم انګلیش فلوینسي ده نو دا هم ډېره ښه ده. او دې چې زموږ سره کم بینډز وي نو دا د 7.0 نه واله د 8 بینډز پر کې دیو حاصل کړي وي. یعنې د دیو بینډز هم ښه دي او دې چې کوم سپیکینګ فلوینسي د هغه هم ډېره ښه وي. C2 لیول دا زموږ سره هغه لیول دی په کوم کې چې د C1 نه هم ښه کسان وي. C2 لیول کې د C1 نه هم ډېر ښه سټوډنټس وي او C2 لیول دا زموږ سره ایکسپرټ لیول دی. یعنې هغه کسان کوم چې د 8 بینډز نه بره
بینډز حاصل کړو نو دغه ته C2 لیول کې راځي او دغه کسانو ته ایکسپورټ لیول کسان وایي ایکسپرټ لیول سټوډنټس او کوم کسان چې 9 بینډز حاصل کړي نو دې ته په هر کنټریز کې دیو ته اډمیشن ملاویږي او دا تلی شي فارن کنټریز ته د آیلټس ګریډز هم موږ تاسو ته وویل خو زما په خیال باندې اوس هم ستاسو نه دي یاد شوي نو ځکه چې تاسو په دې ویډیو باندې کلیک کړی د چینل ته راغلي وئ د څه مقصد دپاره نو دا به موږ تاسو ته لازمي درښایو یعنې تاسو به دا لازمي حاصلوئ نو ځکه دا زموږ ذمهواري ده او ستاسو ذمهواري دا ده چې تاسو دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ او په صبر سره دې ته کښېنئ په توجه سره نو راځئ یو پیرې موږ بیا تاسو ته د دې چې کوم شارټ سمري ده تاسو ته یې بیا یو ځل ریپیټ کوو یعنې څنګه چې مخکې موږ ویل چې A1 لیول زموږ سره هغه کسان دي کوم چې های هلو هم نشي کولی یعنې دا کسان دي کوم چې بیخي انګلیش نه ورځي های هلو هم نه ورځي نو دا زموږ سره د A1 لیول کسان دي او دغه کسانو ته نان یوزر وایي یعنې په هېڅ باندې هم نه پوهېږي په ورپسې چې کوم زموږ سره دی دا زموږ سره A2 لیول دی نو دا A2 لیول دا زموږ سره لیمیټډ یوزر دي دا هغه کسان دي کوم چې زموږ سره های هلو شي کولی یعنې لږ ډېر انګلیش شي ویلی لیمیټډ انګلیش شي ویلی د یو هدف وړکې انګلیش ویلی شي خو نور ډېر زیات انګلیش نشي ویلی یعنې دې چې کوم سپیکینګ فلوینسي ده او د دې نه نور غلطیانې هم کېږي نو دا زموږ سره ښه دي خو د A1 نه ښه دي نو نور دا ګزاره حال لیول دی دا زموږ سره A2 لیول دی A2 لیول کسان دا زموږ سره لیمیټډ یوزر دي ورپسې چې کوم دی B1 دا زموږ سره هغه کسان دي کوم چې زموږ سره انګلیش شي ویلی یعنې په دیو کې دا صلاحیت دي چې دا انګلیش سپیکینګ وکړي او دا نورو کسانو ته خپله خبره هم ډیلیور کولی شي یعنې د B1 لیول کسان دا نور ته خبره هم ډیلیور کولی شي او د دې انګلیش سپیکینګ فلوینسي لږه ډېره ښه وي د B2 لیول چې کوم کسان دي دا د B1 نه ښي او دا مور کانفیډنټ وي د B2 لیول چې کوم کسان دي دا د B1 نه هم ښه دي او دا خپله خبره نور ته هم ډیلیور کولی شي خو د B2 لیول دی په انګلیش کې هم یو ښه مهارت حاصل کړی وي او په انګلیش باندې ښه ډېر پوهېږي C1 لیول هغه کسان دي کوم چې په انګلیش باندې بالکل ښه صحیح پوهېږي په دیو نه په انګلیش کې مسټیک او د ګرامر مسټیک هم نه کېږي یعنې C1 لیول کسان دا ګوډ لیول دی او له دې کسان زموږ سره ښه دي C2 لیول دا هغه کسان دي کومونه چې مسټیک د سره کېږي نه یعنې دا زموږ سره ایکسپرټ لیول دی د دیو نه مسټیک نه کېږي په ګرامر کې هم مسټیک نه کېږي او د دیو نه په انګلیش فلوینسي کې هم مسټیک نه کېږي او دې چې کوم لیسنینګ کمپریهنشن کوم د اورېدو کوم قوت دی هغه هم سټرانګ وي په هر لفظ په هر سنټنس باندې پوهېږي نو زما امید دی چې د آیلټس ګریډ هم کمپلیټ شو دا هم تاسو زده کړه نو راځئ اوس موږ زده کوو چې د آیلټ ټیسټ پریپریشن څوک کوي یعنې زموږ سره چې کوم آیلټ ټیسټ دی دا زموږ سره څوک تیاری د دې چې کوم ټیم دی دا زموږ سره د کوم ملکونه وي او دا څوک تیاری نو دا موږ هم زده کوو ډېر په اسانه سره نو زما امید دی چې په دې ویډیو کې به تاسو ته ښه ډېره فایده میلاو شي خو چې تاسو دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ نو آیلټس پریپریشن څوک کوي د آیلټس پریپریشن دا زموږ سره کیمبرج انسټیټیوټ کوي یا دې ته موږ کیمبرج یونیورسټي هم ویلی شو د آیلټس پریپریشن چې کومه ریسپانسبیلیټي ده نو دا کیمبرج انسټیټیوټ په خپل سره اخیستې ده یعنې کیمبرج انسټیټیوټ آیلټس پریپریشن کوي د آیلټس ټیسټ چې کوم دی نو دا زموږ سره کیمبرج انسټیټیوټ تیاری د دې پریپریشن کوي نو اوس آیلټس ټیسټ دا زموږ سره د دې پریپریشن کیمبرج انسټیټیوټ کوي خو دا کم کسان چې دي دا کم ټیم چې دی د آیلټس پریپریشن ټیسټ نو دا زموږ سره کومو ملکونو نه وي نو د آیلټ ټیسټ پریپریشن کم ټیم چې دی نو دا زموږ سره د مختلفو قسمه ملکونو نه رايوځای شوی یو جوړ شوی ټیم دی د آیلټس پریپریشن چې کوم ټیم دی کوم چې د آیلټس پریپریشن کوي د آیلټس پریپریشن ریسپانسبیلیټي په خپل سر اخیستي نو دا د مختلف قسمه ممالکو نه جوړ شوی یو ټیم دی دغه ټیم زموږ سره جوړ شوی د مختلف قسمه ملکونو نه مختلف قسمه کنټریز په دې کې رايوځای شوي او کمباینلی دغه یو ټیم جوړ کړی کوم چې آیلټس پریپریشن ریسپانسبیلیټي په خپل سر اخیستي نو راځئ دا کوم ملکونه زموږ سره د آیلټس پریپریشن ټیسټ کې شامل دي په دې ټیم کې شامل دي نو زموږ سره په دې ټیم کې شامل دي نیوزیلینډ UK USA کینیډا اینڈ اسټریلیا
زمونږ سره دا یو څو کنټریز دي کوم چې زمونږ سره په د آیلټس پریپریشن ټیم چې کوم دی په دې کې زمونږ سره دا کمباینلی دغه ټیم جوړ کړی دی. دا د آیلټس پریپریشن د ټیم چې کوم کنټریز دي هغه نیوزیلینډ، UK، USA، کینیډا او استرالیا ملکونه دي. نو نور مختلف قسمه ملکونه هم کیدای شي، خو چې کوم ډیر اهم او کوم بیگ بون دی د آیلټس پریپریشن ټیم نو هغه زمونږ سره دا کنټریز دي، دا ممالک دي. دې زمونږ سره دغه ټیم د آیلټس پریپریشن دپاره جوړ کړی دی او دغه ټیم د آیلټس پریپریشن کوي، دغه آیلټس ټیسټ دغه تیاروي. نو اوس خو تاسو دا هم وپېژانده چې د آیلټس ټیسټ دا پریپریشن څوک کوي. د آیل ټیسټ څوک تیاروي نو دغه تاسو ته موږ ویل چې کیمبرج انسټیټیوټ تیاروي او دغه یو ټیم دی او دغه ټیم کوم چې دی دا مختلف قسمه کنټریز مختلف قسمه ممالک سره یوځای شوي دي هغه نه کمباینلی یو ټیم جوړ شوی دی او دغه کنټریز نومونه هم موږ تاسو ته ویل او دغه ټیم کار دا دی دغه ریسپانسیبلیټي دا ده چې دا آیل ټیسټ پریپریشن وکړي، آیل ټیسټ په ښه توګه سره په سمه توګه سره تیار کړي. نو زما امید دی چې په دې به هم تاسو پوه شوي وئ. اوس به موږ د ټیسټ کنډکشن میتھډ په باره کې زده کړه کوو، یعنې اوس به موږ دا هم یاد کړو چې موږ به دا ټیسټ څنګه کنډکشن کوو، د دې کوم میتھډ دی په کوم میتھډ باندې دا ټیسټ کنډکټ کیږي. نو دې ټیسټ دا زموږ سره صرف په 2 طریقو سره کنډکټ کیږي. په کوم میتھډ سره دا موږ حل کولی شو، په کوم میتھډ سره دا موږ کنډکټ کولی شو. نو د ټیسټ کنډکشن میتھډ چې کوم زموږ سره د آیل ټیسټ دی دا زموږ سره 2 میتھډز دي، یعنې په 2 طریقو سره موږ دا ټیسټ کنډکټ کولی شو. اول چې کوم زموږ سره کوم میتھډ دی دا پیپر بیس باندې او دویم په کمپیوټر بیس باندې موږ دغه آیل ټیسټ کنډکشن کولی شو. یعنې دا ټیسټ موږ په 2 طریقو ورکولی شو. یو پیپر بیس باندې موږ دا ټیسټ هم ورکولی شو او په کمپیوټر بیس باندې هم ورکولی شو دا ټیسټ کنډکټ کولی شو. پیپر بیس دا زموږ سره اولډ ټریډیشن دی او کمپیوټر بیس دا زموږ سره ایډوانس میتھډ دی. یعنې د کمپیوټر بیس باندې چې کله موږ ټیسټ ورکوو نو د دې ریزلټ به هم موږ ته ډېر جلد آوټ کیږي او د پیپر بیس چې کله ورکوو نو د دې ریزلټ چې کوم دی دی به موږ ته لږ لیټ آوټ کیږي د کمپیوټر بیس نه. په پیپر بیس کې به موږ ته یو کوېسچن بوک راکوي او په هغه به موږ آنسر شیټ ورکوو، یعنې بیا به زموږ نه مختلف قسمه کوېسچنز کلي په کوېسچن پیپر کې په کوېسچن بوک کې په کوم کې چې MCQs هم کیدای شي، فل ان د بلینکس هم کیدای شي او کوېسچن هم کیدای شي. دا د هغه سره بیا ریلیټډ دي. که چېرې موږ پیپر بیس باندې دغه ټیسټ اپلای وکړو دغه ټیسټ کنډکټ کوو نو پیپر بیس چې کوم ریزلټ دی دا به موږ ته د 13 نومبره تر 15 ورځو پړ کې په دې کې لګي. یعنې د پیپر بیس چې کوم ریزلټ دی دا زموږ سره لیټ آوټ کیږي، تقریبا 15 ورځې په دې کې لګي د دې چې کوم ریزلټ دی د آوټ کېدو. او دغه شانتې د کمپیوټر بیس چې کوم دی که چېرې موږ کمپیوټر بیس باندې ورکړو د دې ریزلټ به موږ ته ډېر جلد آوټ کیږي. تقریبا د کمپیوټر بیس چې کوم ریزلټ دی دا د 3 to 5 ډیز په دې کې لګي، تقریبا 3-5 ورځو کې دا زموږ سره آوټ کیږي. نو زما امید دی تاسو به ټیسټ کنډکشن هم پېژندلی وي. راځئ یو شارټ ریویو ته ګورو. ټیسټ کنډکشن میتھډ څه ته وایي؟ که چېرې ستاسو نه څوک تپوس وکړي چې د آیل ټیسټ کنډکشن میتھډ څو دي او څه دي نو تاسو ته بیا یاد وي. د آیلټس ټیسټ کنډکشن میتھډ زموږ سره 2 دي، یو دی پیپر بیس بل دی کمپیوټر بیس. که چېرې موږ په پیپر بیس باندې ورکوو نو په دې کې به زموږ سره ورځې ډېرې لګي او په کمپیوټر بیس باندې به زموږ سره ورځې کمې لګي. پیپر بیس دا زموږ سره یو اولډ ټریډیشن دی، یوه زړه طریقه ده او دا کمپیوټر بیس چې کوم زموږ سره دی دا ایډوانس میتھډ دی، ایډوانس طریقه ده او میبي په را روانو وخت کې زموږ سره دا پیپر بیس چې کوم میتھډ دی کیدای شي دا ختم شي، ځکه چې نن سبا ټکنالوژي ترقي کړې ده څنګه چې تاسو ته پته ده هر څه ډیجیټل شوي دي. کیدای شي چې په را روانو وخت کې په فیوچر کې دغه پیپر بیس میبي دغه ختم کړي.